نو دغه غزل دی چې مین لدی په مینه کې خمار خمار راځه، مین لدی په مینه کې خمار خمار راځه، او نغمه نغمه غږیږه او سیتار سیتار راځه. او دې چمته چې راځي نو دا یوه خبره واوره، دې چمته چې راځي نو دا یوه خبره واوره، او د وږو نظرونو نه کنار کنار راځه. او چې یاره دې په زړه د غمازانو نه رانشي، چې یاره دې په زړه د غمازانو نه رانشي، په زنه دې خالونه د سینګار سینګار راځه. او زما د زړه په دشته کې غوټۍ د ګلاب ګل کا، زما د زړه په دشته کې غوټۍ د ګلاب ګل کا، هر خوا خوشبو خوره کا او بهار بهار راځه. او سپین رنگ سپین مخ زما پټیږي نن په تورو تورو خاورو، سپین مخ زما پټیږي نن په تورو تورو خاورو، دیدن نه مهرواله په تلوار تلوار راځه. ډېر زبردست. قدرمنو کتونکو د پسرلي ورځې شروع شوي دي او د پسواد باندې چې د پسرلي راتلونکی دی اثرات یې شروع شوي دي، ژړ ګلونه د شړشمو دي. او که تاسو وګورئ زموږ په شا باندې نو ونې چې دي هغه پاڼې شروع کړي دي. ډېر ښایسته موسم دی. د موسم په هکله باندې نو څه خیال دی مهروال صاحب؟ نو موسم خو زمونږ د سوات هسې ښکلی موسم وي، او بیا چې بهار راشي نو د هغې سره یو په دوه ښکلا نوره هم سیوا شي، هر خوا ګلونه ګل شي او ونې پاڼې وکړي شینکې شي، نو د هغې سره خو زړونه به کې زما په خیال چې مستي شروع کړي د سپرلي په موسم کې. موسم د پسرلي دی، څه وایي د شړشمو زیړ ګلونه که نه؟ د شړشمو په هکله لیکلي دي که نه دي؟ یاره د شړشمو په هکله به راسره څه نه شړشم چې یاد شي که نه، هغې ته مونږ یو کس پرېښود دی، البته شړشم مونږ د هغه په واسطه حواله کړي دي، نو انشاءالله چې زیات لیکل به بیا هغه کوي او کړي وی پې هم دي. صحیح ده. ته څنګه ملګري ښه خیر دی؟ تاسو شکر دی. ستا د ادب سره مو شوق دی که نه؟ د مهروال سره مو لږي څنګه رالي زموږ د محفل سره؟ زما خو بس د دواړو سره شوق دی او سټارټ مې اخیستی دی انشاءالله. یو څو شعرونه زموږ کتونکو سره ډالۍ کړي که نه درځي؟ حافظه کې داسې شعرونه یې ووایه خیر که ټاپی یو که میسرۍ که په سخته کې د خپل ولس حالات شمارو په شعرونه وایي پس له مرګه به د ډېرو خلکو یار شم، هېڅ به نه شم په ژوندون که له چا زار شم، په ارزښت به مې پوه نه شي ځینې خلک، که په عقل افلاطون شم او هوښیار شم، بېوسي که مې د وس د لاندې راغله، بیا به پوهه په هر څه شم بادار شم، باچا خان او خوشحال خان به را ژوندي کړم، که په سخته کې د خپلو له سالار شم. غزلي سترګې چې وینم د یار خپل، بیا ناتوانه شم په زړه باندې بیمار شم، د وطن غرونه مې ډک دي د سرو سپینو، ګلستان به مې دا باغ کم که مالیار شم، ګلنواب په خپلو کړو ستومانه نه یم، که هر څو د دنګ کمره را ګزار شم. ډېر ښه دی، ډېر زبردست دی. دا خو ته وایې زه داسې نږدې یم خو دومره نه یم، بیا دې ماشاءالله دا ستاسو خپل کلامونه دي که نه؟ دا مې خپل دی. ډېر ښه دی. مهروال صاحب نور څه کتونکو سره شریکوئ جي؟